السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. قدرمند سامعین و حضرات، د مازدیګر د مانځه اهمیت او د هغې کې چې څوک نارستي وکړي، سستي وکړي او چان بوج وګڼي انټینشنلی او دغه منځه مس کړي، نو حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک د هغې باره کې څه فرمایي. حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي: من فاته صلاۃ العصر، چا چې د مازدیګر مونځ ضایع کړو، چا چې د مازدیګر مونځ لاړو، انما وتر اهله و ماله، گویا چې د انسان مال، حال، جان، کور، جیداد، بچی ټول لاړه ختم شو. دونه سخت ګناه لري، دونه سخت وعید لري. ای قدرمندو، د دې مونځ خیال وساتئ، د ټولو مونځونو خیال وساتئ، بیا نوی جنریشن نه واټئ. د څه کوي مازدیګر کې؟ د انټرټینمنټ کوي، د څه لږ کرکټ لځي، د څه لږ غریبان لځي، د د مانځه خیال نه ساتي، د د عبادت خیال نه ساتي. او څونه وعید حضور علیه السلام مبارک بیان کړی دی، دا وعید چا دپاره دی؟ د دې امت دپاره دی چې دا امت د دې وعید نه بچ شي، او هر سړی نمازی جوړ شي، هر سړی نمانځ ګزار جوړ شي، هر سړی د الله رب العالمین عبادت ګار جوړ شي، چې عبادتونه شروع کی اعلی بمنګره دغه عذاب نه، او دغه بیتنی بمنګ محفوظ پاتې کیږي. چې حضور علی السلام مبارک فرمایي چې سړی د خپل کور، مال، حال د سوچ وکړي چې زما کور ختم شي، زما جیدات ختم شي، زما بچی ختم شي، نو دې ته به څونه پریشانی وي، څونه مصیبت به وي، څونه غمونه به وته وي. نو زما جګر مونځ قضا کو، نو حضور علی السلام مبارک د هغې مثال داسې ورکړی چې د نه داسې داسې تاوان، غټ تاوانونه یې وکړل. نو دغه غټ تاوان داسې هم کېدای شي جنت نه محرومه کېدای شي، داسې هم کېدای شي جنت د حور نه محرومه کېدای شي، داسې هم کېدای شي جنت چې کوم غلمان دي، د هغې کوم جیداد دي، د هغې نه محرومه شي. ولې چې حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک اهمیت بیان کړی، دومره ډېر اهمیت د مازدیګر د مانځه دی. الله رب العالمین موږ ته د مونځ کولو طاقت راکړي، څونه بندګي د رب العالمین دې بندګي دې د الله طاقت راکړي، او د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک په تعلیمات دې الله موږ عمل نصیب کړي. او دا خبرې ما نوې جنریشن ته خصوصا ته وایم چې تاسو د دې مونځونو خیال وساتئ. زه هم دا غواړم چې د دې مشکل نه، د دې عذاب نه موږ محفوظ شو، چې الله رب العالمین بدون عذاب ورکوي، چې دا غټ نعمتونه دغه نه محرومه کیږي. الله رب العالمین دې موږ ته نیکی طاقت راکړي. وما علينا البلاغ المبين، والسلام.